لكم امید لرم تاسو په خیر او نیو بلاګ سره بیا موجود یم سنتور اسمال کې دا سنتور اسمال نه تاسو ما هم کوی دو اډیو خستا لوکیشن باندې هم دې مین اسلام آباد دې او بل تاسو ته هر قسم د سیز نو ملاوی کې کتا سو شاپینګ کوی کدا غینه علاوه کتا سو ته گیم کو غیر کل علاوه هاي کوم کل علاوه ये काट नहीं।